بسم الله الرحمن الرحيم. محترم ومكرم ناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. په حدیث نبوي کې سائنسي انکشافات په سلسله کې دا یو وشتم پروګرام دی، او د دې نه مخکې چې کوم پروګرام و په هغه کې هم موږ ستاسو په خدمت کې دا دواسازی په باره کې سو احادیث موږ ذکر کړی دی. انشاءالله په دې پروګرام کې هم موږ دا دوشتم پروګرام دی، اور هغه تیر پروگرام چې هغه یو وشتم په هغه کې هم موږ د دوا سازی په سلسله کې چې کوم هدایات یا کوم نصیحتونه یا کوم اصول موږ ته حدیث نبوي څخه ملاویږي هغه سلسله کې موږ ځینې احادیث تاسو په خدمت کې ذکر کړی وو. نو نن هم موږ سره دغه سې ځینې اصولي قواعد په دوا سازی کې چې کوم به حیثیت مجموعی یو بنیاد لري یو حیثیت لري هغه په سلسله کې ځینې احادیث دلته موږ سره موجود دي. نو یو عنوان موږ قائم کولی شو، هغه عنوان دا دی چې خالصتاً نباتاتی دوا، یعنی نباتاتو باندې مشتمل یو دوا. یعنی څنګه چې نفسیاتی دوا ذکر مخکې موږ وکړي، روحانی دوا ذکر موږ وکړي، مادی دوا ذکر موږ وکړي، اور دلته چې دی هغه نباتاتی دوا، دغه رقم د معدنی دوا ذکر هم چې دی هغه تیر احادیث کې راغلی، نو دلته چې دی هغه نباتاتی دوا دی. اور بیا څه نور تفاصیل هم په دې کې ان شاء الله ولزی ذکر کو. نو حدیث چې دی هغه حضرت سلمہ خادمۃ رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه منقول دی. دی وایي چې قالت ما كانت تصيبه قرحة ولا نكبة الا امرني ان اضع عليها الحناء. دا حدیث چې دی دا په ترمذی کې 2055 نمبر باندې اور په ابو ابن ماجه کې 3502 نمبر باندې دا حدیث چې دی هغه موجود دی. حضرت سلمہ رضی الله تعالی عنها چې د نبی علیہ السلام په کور کې خدمت کار کاو، دی فرمایي چې نبی علیہ السلام هر وخت په بدن کې کلا یو ټپ کېدل یا یو دانا ختل، نو نبی علیہ السلام ما ته دا حکم راکی چې په دې باندې نکروز ذکر ده، نکروز ولګوا. نو نکروز چې دی هغه تاسو ته معلوم دی یو بوټی دی، اور دغه بوټی پانی چې دی هغه په سایه کې، مطلب چې کله اوچ کو یعنی پالمر کې نه، په سایه کې چې دی باید اوچ سي پانی. نو کله اوچ سو نو بیا دا پانی چې دی هغه بیا میده جی، اور چې میده سو نو بیا دا یو قسم پاوډر جوړی جی، اور هغه چې دی بیا په اوبو کې چکل واچو نو په دې کې یو قسم رنگ دی، یو خاص رنگ دی. هغه په سر باندې هم لګول کیږي، په ژیر باندې هم لګول کیږي، په پښو باندې هم لګول کیږي، مختلف کارو کې بیا دی استعمالیږي. نو نبی علیہ السلام چې دی دا نکروز یو خوده استعمال به طور زینت، او یو د دې استعمال چې دی هغه به طور علاج دی. نو په دې حدیث کې مشته د نکروز استعمال به طور علاج چې دی هغه تفصیلات مشتر اغلی دي. نو حضرت سلمہ فرمایي چې نبی علیہ السلام په بدن کې کله یو ټپ کېدل، په هغه وخت کې هم نبی علیہ السلام ماته دا حکم راکی چې په دغه ټپ باندې نکروز اکشیز ده، ځکه چې نکروز کې داسې یو طبي صلاحیت موجود دی، یو په تاثیر کې دی ډېر خنک دی، په تاثیر کې چې دی دا نکروز چې دی هغه یو قسم یخنی لري، اور زخم د پاره هم دا پکار دی چې دا وینه چې دا زخم څخه تویږي او راوځي هغه د پاره دا حالت برودت چې دی هغه پکار دی، یعنی یخنی حالت پکار دی چې دا ځای یخ سی یا یخ تاثیر چې دی هغه دا ټپ کې خپل اثر وکړي، نو دا وینه چې دی هغه هلته جمع وسي رکاو سی، او ټپ چې دی هغه سوکا سوکا د په نتیجه کې هغه سمیږي. اور کدا په بدن کې یو دانا وختی، نو دانا هم بالعموم چې دی په بدن کې چکم تیزابیت دی یا حرارت دی هغه فاضل او فاسد حرارت، دا هغې په نتیجه کې دا دانې چې دی په بدن کې خیزي، اور کم ځای باندې دا دانې خیزي مانا دا دی چې هلته هغه حرارت چې دی هغه خپل اخراج د پاره یو ځای غواړي، هغه یو ځای پیدا کوي او دا دانه چې دی هغه وختي. نو هغه ځای کې هم دا پکار دی چې هغه ځای کې کم حرارت موجود دی، کم تیزابیت موجود دی، هغه چې دی یو دوا څخه هغه حرارت او هغه تیزابیت چې دی هغه ختم سي. نو هغه دپاره هم دا نکروز چې دی هغه ډېر بهترین شی دی، ډېر چې دی هغه
شفا د پاره ډیر مناسب شه دی زکه نبی علیہ السلام چې دی هغه هر قسم دانه او هر قسم ټپ کې دا نکروز استعمال په خپل هم په خپل ځان باندې دا نکروز استعمال وک اور دغه حضرت سلمہ فرمایي چې ولا وجان فی رجلیه الا قال اخذبها بالحنا چې کله په پښو کې دا درد راتلل یعنی د استریا د وجه څخه دا درد کې دی شي بل دا اندرونی تاثیر د وجه څخه په پښو کې درد کې دی شي نو دا درد کله محسوس کاوی نبی علیہ السلام نو بیا ماته دا حکم راکی چې پدا پښو باندې هم اخذبها یعنی دلته هم دا نکروز ولګوا مطلب سم صحیح معنی باندې دا نکروز ولګول سی پرب شو باندې نو د په نتیجه کې هغه درد چې هغه درد بل عموم یعنی د حرارت او د فساد خون یا په بدن کې چې کوم هغه تیزابیت دی دا هغه په نتیجه باندې دا درد کیږي له په نکروز کې دا صلاحیت دی چې دی بدن څخه دا سه تیزابیت او حرارت چې دی هغه په ډیر اساني سره باسي ډیر اساني سره دا سره یعنی مطلب په بدن کې دغه باسي حرارت او انسان چې دی هغه بالکل محسوس طور باندې هغه ته دا معلومیږي چې زما بدن چې دی هغه بالکل داسې ٹھنڈا سوی دی اور کم هغه تیزابیت د وجه څخه بے سکونی وی بدن کې هغه بے سکونی هم دی محسوسی چې بدن چې دی هغه ډیر آرام دی ډیر چې دی هغه وسا دی اور پاګه کې بے چینی او بے سکونی کم کیفیت هغه ختم سوی دی یو بل ټوټه د حدیث اغم د دې حدیث فی الحقیقت ټوټه دی لیکن په مختلف کتابو کې راغلی دی نو حضرت سلمہ وای چې وکانه اذا صدع غلف راسه بالحنا یعنی دغه رقم نبی علیہ السلام په سر باندې کله درد کې دی یعنی چې سر درد کېدل په هغه وخت کې هم نبی علیہ السلام چې دی په سر باندې په ټوټل سر باندې چې دی غلف یعنی مکمل طور باندې لکه غلاف لکه یو خلی چې سړی یې دی دغه رقم چې دی نکروز په ګرد سر باندې داسې و لگاوه نو مکمل سر چې دی هغه د نکروز څخه یا دغه کوي پټ کوي اور د نکروز کم تاثیر په بدن کې نور ځایو کې موجود دی هغه تاثیر چې دی هغه په سر باندې هم دی اور خاص طور باندې د سر درد په موقع باندې نبی علیہ السلام دا علاج په طور باندې دا نکروز استعمالول نو علاج په طور دا نکروز چې دی هغه ډیر حقيقي معنی لري ډیر حقيقي احساس لري ډیر حقيقي تاثر لري اور عام انسانان هم د تجربه کوي او په هغه تجربه کې مشته دا شی بالکل ظاهر او باهر دی اور پدې کې کوم بنیادی تصور مشته معلومی جی هغه نبی علیہ السلام مشته داغه حقیقت او داغه تفصیل چې دی هغه مشته بیان کړی دی یو بل حدیث مشتره دا وخت موجود دی چې هغه مطلقاً معدنیات او سخه یا معدنی طور باندې چې کوم شیان دی معدن سخه دوا اخستل یا د معدن په تور دوا استعمال اول په باره کې هغه حدیث چې دی هغه مشته تفصیل بیانې یعنی هغه خو نباتات دی چې نکروز چې دی هغه خو یو نبات دی یو بوټی دی لیکن معدنی شی هغه شی ته ویل کیږي چې هغه په مزک کې دننه یعنی من اجزاء الارض یعنی چې هغه چې دی د مزک یو جز دی د مزک یو ټوټه ده یا هغه ډبري یا ریګي یا په مزک کې دننه یا په غر کې دننه چې دا یو معدن دی یو ماده دی یو خاص شی دی چې هغه په مزک کې ملاویږي او بطور علاج بطور دوا چې دی هغه استعمال کې راځي حضرت عبداللہ ابن عباس فرمایي چې نبی علیہ السلام مشتوائی سے من خیر اکحالکم الاثمد من خیر اکحالکم الاثمد ویجل البصر وینبت الشعر فرمایي چې استاسو کم رانجا چې تاسو استعمالوي رانجا نو پر رانجا کې ترګرد او شا چې دی هغه استاسو د پاره اسمت دی اسمد یو قسم رانجا دی چې هغه په اصفهان کې هم کیږي اور په مکه او په مدینه کې هم کیږي په حجاز کې هم هغه علاقو کې هم پیدا کیږي دا رانجا بل عموم چې دی هغه خو تور دی په رنگ کې لیکن دا اسمد چې دی دا مکمل طور باندې تور نه دی بلکې دا لیز چې دی هغه داسې سور کلر کې لکه داسې پنجاب په علاقې کې کوم خشت دی
هغه خشته سه لیدلی هغه بالکل داسې سره خشتي نو بالکل دغه رقم چې دا میده کو او دا پاوډر چې راوځي نو بالکل داسې د سره کلر کې داسې رنگ لري مطلب تور نه دی حقیقت کې مطلب دا چې دی سپین هم نه دی او تور هم نه دی بالکل داسې سور کلر لري نو دا شی چې دی دا خاص طور باندې په حجاز کې او په اصفهان کې پیدا کیږي اور نبی علیہ السلام خاص طور باندې دا ذکر وکړي چې دا اسمت چې دی هغه خصوصی تاثیر لري یعنی دا سه خورانجا فی الحقیقت سترګو د پاره ډیر فائدہ مند شی دی لیکن کم دا اسمت دی هغه بیا اضافی فواید لري اور دا اضافی فواید چې په نور علاقو کې کم رانجا پیدا کیږي په هغه کې دا تاثیر نسته نو په اسمت کې هغه خاص تاثیر چې دی هغه موجود دی دا هغه ذکر هم نبی علیہ السلام دلته فرمایلی دی چې فرمایي چې یجلو البصر چې دی هغه نظر تیزی یعنی نظر ته داسې جلا ورکوي جلا معنی نظر کې یو قسم تیزی ورکوي نظر کې یو قسم چې دی هغه چمک ورکوي یجلو البصر وینبت الشعر اور وشتان چې دی وشتان اضافه کوي یعنی د سترګو په کنارو باندې چې کوم دا باڼوګان دي دغه وشتان چې دي دا اضافه کوي یعنی دا وجدي دغه شی چې دي دا خاص طور باندې دغه وشتان چې دي دا یو لوی معنویت لري حقیقت کې ساينسي طور باندې هم اوس دا شی چې دي هغه ثابت شوی دی اطباء او ساينسدانان چې دي دا وایي چې الله رب العزت ظاهر دي چې الله رب العزت په تخلیق کې خو ډېر معنی موجود دی ډېر معنی چې دي هغه پټ دي هغه موږ ته نه معلومیږي هر شی چې دي سوکا سوکا د تجربات او د تحقیقات په نتیجه باندې ازموج مخترازی نو دا بانوگان چې دی په دې باره کې خصوصی طور باندې اطباء سائنسدانان دا وایي سه دا هر څومره وجدي او هر څومره زیاتی دغونه دا د المر کم شعاعونه دي هغه کم نقصان دي شعاع پکشه کې دي یعنی دوی تحقیق کړي دي دوی وایي چې دا المر چې دی پاګه کې مختلف قسم ریزز دی هغه لهرونه دی مثلا الفا گاما بیٹا دا مختلف قسم لهرونه دوی پاګه کې تشخیص کړي دي پاګه کې بیا دا یو لهر چې دی دا غې نوم دوی وای چې دا الٹرا وایلیټ دی الٹرا وایلیټ وایلیټ چې دی هغه خو یو کلر دی لکه په اردو کې وای جامنی کلر اور په فارسی کې بنفشی کلر یعنی چې رنگ بنفشا ګل بنفشا چې دی داغه مطابق یو رنگی نو دا په هغه لهرو کې موجود دی دا وایي انساني بدن د پاره ډیر نقصان دی دی انساني بدن ته ډیر ضرر رسي بالکل بلکې مختلف انسانانو کې کدا ډیر لوی تاثیر وکي نو انسان چې دی هغه په کینسر کې مبتلا کې دی شي یعنی مختلف قسم جسمانی کینسرونه چې دی سرطان مرض چې دی هغه د په نتیجه کې پیدا کیږي دا الٹرا وایلٹ کم شعاعونه دي نو دا سترګې چې دي دا په سترګو کې کم دا وشتان دي دا فی الحقیقت سائنسدانان وایي چې په دې کې دا سه الله رب العزت یو تاثیر یې شې دي چې دا هغه الٹرا وایلٹ چې دي هغه ګرځي خاص طور باندې دا هر څومره زیات وي او هر څومره وجدي دغونه چې دي انساني سترګې او انساني بدن چې دي هغه سترګې چوکې دا قتل وکړ کوي اور کله لوړ ګوري کله لاندې ګوري هر وخت چې دی هغه پلمر کې هم دی دا سترګې چې دی هغه خلاص دی نو لہذا په دا سترګو باندې زیات امکان دی چې دا الٹرا وایلیټ شعاع چې دی هغه اثر وکي لیکن نبی علیہ السلام فرمایي چې اسمت کتا سے استعمال کړئ نو اسمت استعمالو والو په نتیجه کې دوا فائدې خودلته بیان کړی دی یو خپل نظر چې دی په هغه کې تیزی راځي اور بل شی چې دی هغه دا فرمایي چې د په نتیجه کې دا وشتان چې دی هغه غټیږي هغه زیاتیږي نو ظاهر دی چې دا خاص طور باندې دا د بانوګانو ذکر چې نبی علیہ السلام وکړي دا یو حقیقت دی چې دا یو ساينسي شی دی او یو ساينسي حقیقت دی چې ساينسدانان اوس د فائدہ معلوم کړي چې دا بانوګان غټي او ډېری نو د څه فائدہ دی نو دا حدیث حقیقت دا دی چې مشتا نه صرف د یو معدنی دوا په اړه کې یو اصول مشته بیانې بلکې په هغه کې کم اضافي فواید دي هغه اضافي فوایدو په سلسله کې هم مشته په دې کې نصيحت او رهنمایي چې دی هغه زموږ د پاره موجود دي نو الله څخه موږ دا دعا کوو چې الله رب العزت
مشتہم صحت راقی بدنی ہم روحانی اور پا حدیث نبویہ باندے مشتد غور و فکرم توفیق راقی. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.